چیرې سوله وسی نو حکومت خوول به حکومت دا دغه اجازه ورنه کیشته سکو کنه وکړي او که چیرې حکومت یې ورکړي خو کړي کې ورنه کړه بیا ولسم چې جنگجال مجال لکه خو مال ټول چې ارامي براسي نو هر څوک په بازارو کې کارونه پیدا کیږي دین سړکونه جوړیږي په هر ځای کې فابریکې جوړیږي نو نو شوشه وسل پیدا کیږي بیا نو د څه زراسته چې وکړي